بسم الله الرحمن الرحيم. اوس په دې څو ورځو کې چې دی دا مبارکه عشرم اختتام ته رسي، بل زیتم رسي، او هغه خاص د انجام کومه ورځ ده چې هغه د قربانۍ ورځ ده چې دا ټول سای محنتونه دا د هغې دپاره دي. هغه خبره خو مونږ مخکې کړې وه چې قربانۍ په چا باندې واجب ده، په کم سړی باندې چې د دې اختر ورځې رالی، د اختر ورځې په چا باندې رالی، نو چې په چا سره د دې استطاعت و. تیره هفته مونږ جمعه ویلی وو تقریبا استاسو د زرګرانو په حساب 52 تولې چاندی 78,000 روپۍ چې چا سره زما حل داسې جوړیږي، دا چا سره شته هغه به قربانی کوي، چې چا سره دومره شته هغه به یې کوي، چې چا سره نشته په هغه باندې قربانی نشته دی. په 78,000 باندې 10 کسانو پابند نه دی، دی خپل پابند دی. که په کور کې بل چا سره 78,000 وي اب هم قربانی کوي، که لور سره وي په دې شرط باندې چې بچی بالغانی بالغ، په ورکوټو باندې په ماشومانو باندې قربانی نشته دی، په بالغ سړی باندې کلیمگو مسلمان باندې او استطاعت چې د دومره پیسو وي هغه به لازمن قربانی کوي. په ګډ او په چیلو کې دوه کسان نشي یو ځای کېدی، هغه هم د یو کس د پاره ده. او چې کومه غټه قربانی ده، هغه سخی دی او که غوی دی، غوا، میخه، د دې ټولو قربانی جایز ده او عمر 2 کاله په کار دی، 2 کاله. ما تقریبا په 13 هفته کې مسلسل داوی چې د شک او د شبې والا شیسته منیز دی کېږي، پاک صفا ستر شیز ګورئ چې نه پخکر کې صحیح نه په دې خپکی نه په دې غوږونو جبا سترګې دا ټول شی نه چې دي، نو دا قتل غواړي. کم سړی د اوخ قربانی کوي د 50 کالو اوخ به ګوري، او په غټ څاروي کې 2 کسان شریک کېدای شي، یو شریک کېدای شي، 2 شریک کېدای شي، 3، 4، 5، ایس قسمه پابندی چې دی دا په دې کې نشته دی چې یاره په دې کې دی نه زیات نشي شریک کېدی. یو سړی دی په دې قربانۍ کې د حقیقي حصه نیسي، بالکل د ده دپاره جایز دی، د ته هیڅ پابندي نشته دی چې دی په هغې کې یو حصه د حقیقي ونیسي، که ډېرې حقیقي ورته پاتې دام د ته اجازت دی، ځکه د ده خو په دې کې یو حصه ده. هغه حصه چې تاسو ته پته ده چې د 10 نه کم از کم کمه نه وي، حصه به مساوي تقسیمي په دې طریقه چې کم سړی په دې کور کې یو دی او په چا باندې قرباني واجب ده. پته نه لګي ما تیر ځل ویلي وو چې خلک پرې پوه شو که نه، ما دا نه وی چې یاره څوک چا پسې نفلی قربانی نشي کولی، مړی پسې هم کولی شي، ژوندول هم کې ته کوه، تا ته څه پابندي ده. لیکن ما دا خبره کړې وه چې زمونږ په وطن کې دا دستور دی چې اسی فرضي سی نیسي، وایي لالا ستا په ځیب هم زه وکم او کاکا ستا په ځیب هم زه کومه، حالانکه په کاکا باندې هم نه ده واجبه، که کاکا باندې واجبه وای خو خپل ګډ به ورسره ولاړ وي. نو دلته یو والد صاحب راغلی و، بے ادبی معاف، ما په دې نظریه دا خبره کړې وه چې زمونږ یو مقتدی راغلی و، هغه وی زما دا زوی چې دی دی هر کال وای ما په یو خوږ ټال باندې کینی خوشحاله مې کی قاری صاحب، وای ما ته په دې غوږ کې وای چې بابا زه به ستا قربانی دی زل کوم، وای زه دې زړه کې سوچ کوم چې هلکه د ظالم بچیا ما ته وای چې ما د 50,000 روپو حصه تاله نیولې ده، چې ته ماله 10,000 روپۍ راکې زه پیسو نه مخکې اریان یم، په ما چرته قربانی واجب ده چې ته دا 50,000 حصه زما خوله کې کېدې او ما ته وایې کاکا زه به تاله قربانی کوم. کاکا درته وایي چې 6,000 جیب کې راکه د ظالم بچی چې دا اختر له خطیر شي، جوړه خوسبی نه ده خو جیبونه تش دي، غټ غټ جیبونه دي، 1 روپۍ پکې نشته. نو وایي که زما زوی ته دا ووایې چې بابا له 20,000 روپۍ ورکې، وایي هغه وایي بابا ته په پیسو باندې سکه مړه، بس دا خو په دې لږه باندې کار کېږي. نو وایي دی ما په دې خوشحالي ناغه، ما په دې وجه کړې وه چې په چا واجب نه ده قربانی، نو چې په چا واجب نه ده نو نه ده واجبه، دې په زور په ځان باندې ولې لازم کوي؟ تاسو ته پته ده ثواب یې په خپل ځای، که غریب سړی قربانی راوسته او قربانی لاړه شهید شوه، مړه شوه، ورکه شوه، نو ګوره ده باندې اوس واجبه شوه. چا درته وی چې یاره په زوره باندې دا مشروطي کوه، وس دې نو اوس دې راوړه، نو اوس دې په ځان واجب کړه. چې کم سړی مال حال والا دی، مالدار دی، او قربانی لاړه ضایع شوه، نو ده ته وایي ستا ثواب دید دی، که یې واخلې نو ثواب به دې ډېر وشي.
او کناخلی بس تا خو په لیسه ور کړی دا بس لاړه ورکه شو فوت شولا نو چې پچا واجب نه دا اغه سړی د پاره دا خبازی خلق داسی کوي چې مولانا صاحب زین کوم جی ما وی چې را داجی چې دې ما داجی ته تبه وکي دا رښتیا خبره تاسو ته کوم نو ما ورته وی چې را په داجی باندې قربانی واجب ده وی نه جی د داجی خو وس نشته په کور کې د ګټه خاون چې دې یو زېما نو ما دا الله بندا چې استا باندې کومه واجب ده ته داجی ل ورکه وی دا قربانی ته کنو دا قربانی چرته کیږي ستا واجب خو پدې نه ده کی ته اختیارمن نه چې ته دا وې چې زه به د خپل واجبونه تیر شم ستا خو واجب قربانی ده دا کولای شي چې ته د ادب نه وې چې دا جی راشي دا باز خلکو سره ساروي غټ دی او اسی په کې ډیر دي نو د سره د ایسو گنجائش تا کدی دا وې چې ضرور ته ما ز پلار ته ما اس ممانیت نشته کسو کوئی چیزې مړو پسې بخما نو هغه تم سم ممانیت نشته رسول الله صلی الله علیه وسلم به یو قربانی د ټول امت په نوم باندې کولا چې دا چا وس کم دی نو هغه په دې اړه مخه پکوي چې زما خو وس نشته چې زغټه قربانی حلال کم ستا یو کیلو غوخه دا د خپل خاندان ټول نیکونو پسې توبه خا الله ته دعا کوه ثواب به الله ټول ترسي چې یو قربانی رسول الله صلی الله علیه وسلم کوله د ټول امت د پاره نو په امت باندې یو قربانی تقسیمې دې چې دا په پینزو کسانو کې پته نه لګي دا خیر او برکت او دا قبولیت پکې الله شي ټول کې اوچت شی ګوره په دې قربانی کې هغه دا شی دې چې دا الله رضا مخې ته که پر رواج کې لاړې په دستور کې لاړې او د کلی کلی غي په مقابلو کې لاړې نو ارسه دې ضایع شو کستا معمولی غونتې نیت اخوا دې خوش دا د شو او د فیشن شیز نه دی بلکې خالصتن داسې شیز دی چې الله رب العالمین په دې قربانی باندې ما ناراضی شي د دې خبرې حصہ په دې کې کول دا ډیره زیاته ضروری ده چې دا ټول خلک وکي او دا ښه خبره ده چې خلک د قربانی د مخکې نه واخلي د هغې خاطر مدارت وکي ځکه د قربانی سارویم خالی دنیا پورې نه دی بلکې دا حدیث مبارک کې راځي دا به ګورې په ورځ د قیامت را پاسي ستا سلوک او ستا رویه به الله ته بیانوي ستا گواہی با کئی اللہ رب العالمین تا چی خدایا ستا پنو میں آخستی ہو ما او اللہ زمائے دیر خیال او دیر احترام کرے دے دا دی پا عوض او دا دی پا بدل خدایا دا بخشش او مغفرت دا یعنی دیرا اچتا